رسول الله صلى الله عليه وسلم د هجرت نه مخکې یوې قبیلې او بلې قبیلې ته به ورته. کله چې مشرکینو په هغوی باندې سختې نه زیاتې کړې، ملګرو هجرتونه وکړه، تعذیبونو کې نو یو قوم ته به ورته، بلې قوم ته ورته چې یاره ما له پناه راکړئ، زما ممانعت وکړئ، نو چا به نه کوه. نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام سره دا تصور پیدا شو چې دا د طوایف خلق، دا ډېر غیرتي خلق دي، هلته به لاړ شم که هغوی چې ته پناه راکړي. او ما له هغې وخت کې ورته جوار ویو، یعنی یو څوک په خپله ذمه کې اغوستل چې دې ته به څوک څه نه وایي، دی زما میلمه دی، د ده ذمهواري ما کړې ده. نو طوایف ته لاړ، هغه اوږده واقعه، دا ټوله واقعه نه بیانوم، خو هغه زمونږ د واقعې زمونږ د دې موضوع هغه مقصودي ټکی ته راغلو. هلته درې وروڼو ته ځان ورنږدې کړ، ورسره کېناست. درې وروڼو د هغه منطقي ملکانو نوابانو مشري د هغوی په لاس کې وه. نو هغوی ته یې وویله چې دا دین قبول کوي. وایي چې یاره دا خو نه قبلو. وایي بیا ما له دغه راکوي، امان راکوي، ما په خپل جوار کې واخلئ. نو هغه وروڼو خپل مابین کې سره ګنګوسې وکړه. بیا هغې ورته وویله یاره زه خو د ده په باره کې هېڅ هم نه وایم، که چېرته دی د الله نبي او زه څه بد رد ورته ووایم نو داسې نه چې الله مې هلاک کړي، او که د الله پیغمبر نه وي او دروغجن وي نعوذ بالله، نو بیا دا د دې وړ نه دی چې زه ورسره خبرې وکړم. دا بیا ډېر ټیټ او سپک انسان دی، خپله خوله په ده باندې نه خرابوم. نو هغه غلی شو او هغه نورو ابل غلی شو او هغه نورو سپکې سپورې م ورته وویلې او وویله چې یاره موږ الله پناه نه شو درکولی. نو رسول الله لم ناامیده شو او را روان شو. کله چې را روان شو نو د دغه مشرانو په تحریک باندې خلک را ولګېدل، ماشومان یې ولمسول چې دا د دې سړي بې عزتي وکړي. ماشومان ورپسې شو، په کاڼو ویشته، په چپړو ویشته، شپېلې او چقچقې پسې والې، او د الله د پیغمبر سخت بې عزتي شروع کړله. خو رسول الله صلی الله علیه وسلم دغلته یوازې و، صرف د هغه یو غلام ورسره و، زید ابن حارثه رضی الله تعالی عنه، څه دفاع نه شوه کولی، مستضعفین خلک و. نو را روان و، دې ماشومانو په تیږو باندې ویشته، دا د بدن هره برخه ول په تیږو ویشتله، په بدن باندې ینې روانې شوې، دا پڼې وی د دې وینو ډکې شوې، او بیا د دې پڼو نه به دا ینې بیدلې، او یو یو قدم چې به یې خوده په هغه دې به د وینو چاک جوړېده. ډېر اندازې دغه کار ورسره وکړې، تر دې چې دا ماشومان ستړي شو او د طوایف نه یې دغسې راویسته. نو په دغه ځای کې چې کله د طوایف نه لږ را بهر شو، د قریشو نه یو کس عتبه بن ربیعه، د هغه یو باغ و په دغه ځای کې، یاره دا خو زمونږ د منطقې د سړي باغ دی، دلته به ورشو لږ بدمه وکړه. چې هلته کله ورغله نو په دغې حالت کې چې د الله رسول صلی الله علیه وسلم په بدن باندې ډېر زیات ستړی دی، ټول بدن یې وینې وینې دی، جامې یې په کاڼو شلېدلې دي، یو ځای په بدن کې روغ نشته، د خلکو په ګمان د دې ډېره بې عزتي مو وکړه. په حقیقت کې دا بې عزتي نه وه، دا د الله رسول عزت و. دغه حالت په هغه چې راغی ډېر درمن شو، ډېر فکرمن شو، داسې یو د دیوال خوا ته تکې وواله او د زړه د درد او د سوخ نه یو څو کلمات وویله چې زمونږ دې موضوع دغه ټکی د دې سره تړلی دی، چې د الله ته مصیبت په وخت کې رجوع کول او خپل ځان کم ګڼل او عاجزي کول. ناغذی کی ویچی وداسی الفاظی ویلچی الهنا الى من تکلنا الى عدو يتجهمنا او الى بعيد ملكته امرنا. اے الله، تو ما چاہتا سپاری، ما چاہتا پریدی، الهنا الى من تکلنا الى عدو يتجهمنا، یا اللہ پاک تم دسی چاہتا پریدی، دسی دشمنتا چی پا ما بانی حملو کی وستدی ومخیر نمیویسی، او الى بعيد ملكته امرنا، یا دس لری خلقتا چې زمنګه د کارونو مشري وس دا غوي پلاس کې دا مشران دی او د منطقي حاکمان دی، دغه خلقو ته مې الله سپاري. اللهم ان لم تكن بك علي غضب فلا ابالي، یا الله سره د دینا کستا په ما باندې غوسنی او تر نه خپنی نو هیڅ پروا نه لرم. دی حالت کې سړی دا طبیعت ډیر خراب شي، د الله رسول څومره دردېدلی دی او څومره کړېدلی دی،
خدا به مو یا الله چې ترازی او تر ته پکار نه کنه نه هیڅ پروا نه نشته. اللهم ان لم تكن بك یا الله کې نه وي پتا باندې علی زما سره غضب غصه زما متعلق یا الله ته په غصه نه یې نو فلا ابالی هیڅ پروا نه لرم بس چې دا را پیخیږي را پیخیږي دي. او به وی چې اسالک بنور وجهك الذي اشرق له الظلمات اے الله ستا د مخ د هغې رڼا په وجه چې دا ټولې تورتمونه رڼا کړي دي زه تا ته وسیله جوړومه په هغې درنه سوال کوم. وصلح علیها امر الدنیا والآخرة او د دنیا او د آخرت ټول کارونه ستا د دې مخ په رڼا باندې برابر دي او چلیږي او دا نظام پې چلیږي. من ان تنزل علی غضبك او یحل علی عذابك د څه نه پناه غواړم د دې نه پناه غواړم یا الله چې ستا غضب را باندې راشي او یا ستا عذاب را باندې راشي. یا الله ستا په مخ د تا نه سوال کومه په دې کړاو او په دې درد او په دې وینو او په دې مشکلاتو باندې نه یمه خو چې ته رانه فقط راضي او ته خوشحاله. یا الله ستا د عذاب نه مې بچ کې او ستا د غضب نه مې بچ کې نو دا سالم زړه ځکه داسې خبرې کېدلې دا که موږ او تاسو وی که نه یا کمزوري ایمان والا خلک وی نو څومره افلتې به مو ویلې چې یاره دا دین ځانله زما کار دی دا ټوله دنیا په یو طرف روانه ده چې نه کېږي نو زه به څه وکړمه بس زما دومره مسؤلیت ادا مې کوه بس دی نور به کینمه. ډېرې بربادې به مو ویلې وی الله به م په دې کار کې بېرته ناراضه کړی وی په دې قربانۍ کې خو د الله رسول دردیدل او کړیدل دی خو به مو یا الله چې ته رانه خفه نه یې چې ته خوشحاله بس ماته دا هر هر څه دي. نو دا چې کله زړه روغي بیا داسې خبرې سړی کولی شي او چې زړه کله بیماري نو بیا د دې خبرو توفیق ورته نه میلاویږي. نو کله چې دا حالت وایي یو غلام عداس په نامه باندې په دغې باغ کې هغه چې ولیده وایي راغی او رسول الله صلی الله علیه وسلم سوري ته بوته هلته کېنه او بیا یې وایي اوبه را واخیستې او د باغ نه انګور را وښکول هغې وینځل او پاک یې کړه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راوړه مخې ته ورته کېښړه وایي چې دا وخوره. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته اوبه اچولې بدن یې ټول په وینو او دوړو ککړو هغې چې لاسونه وینځل د الله پیغمبر ټول عمر دعوت و هر کار یې دعوت و د الله سره د انسانانو وصلول نو دې نه تپوس وکړو چې ته د کوم ځای وایي چې زه د نینوا یمه دا په شام کې یوه علاقه ده عراق په منطقو کې نو هغې ورته وویل ښه دا خو زما د یو ورور کلی دی یونس ابن متا دا غلام وایي داسې نیغ شاعران شو وایي چې تا هغه څه پېژنې نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وویل چې هغه هم د الله پیغمبر دی او زه هم د الله پیغمبر یم موږ په نبوت کې سره ورونه یو نو وایي دواړه وایي دا غلام یې سه ورښکته شو د رسول الله صلی الله علیه وسلم پښې چپ کړې او ویې ویل چې دې قوم خو تا سره ډېر ظلم وکړ نو چې کله دا حال یې هغه خپلو بادارانو ولیده نو یې دواړه ویل چې دا غلام هم درنه خراب کړ په دوو خبرو کې دواړه لګې دی پښې ورله چپۍ دا تې لرې کړه. نو هغه ځای نه د الله رسول صلی الله علیه وسلم دغه خوراک یې وکړه روان شو. نو په دغې وخت کې الله جل جلاله جبریل امین راولېږه ورسره د غرونو ملایک رسول الله صلی الله علیه وسلم سره مخامخ شو ورته ویل چې بس زه جبریل یم او دا راسره الله د غرونو ملایک رالېږلی دی ستا امر ته انتظار دی ته چې څنګه وې هغه سي عذاب بدوي ته الله ورکوي که وې چې دا غرونه به داسې دواړه راول یو بل سره داسې وچقوه دغسې به وکړي که دا غرونه به داسې راوغورو څه شی چې ته وې. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په دغه وخت کې مو چې نه نه دغسې نه غواړم دا زما قوم ناخبره دی جاهل دی نه پوهېږي الله به په دې اولاده کې خو ورله څوک مؤمنان پیدا کړي نه هېڅ شی مه ورکوه عذاب مه ورکوه او بیت سره د دې نه به مو اللهم اغفر لقومي فانهم لا يعلمون یا الله زما دې قوم ته بخښنه وکړه دوی نه پوهه دی که دوی پوهه وای نو زما به داسې بې عزتي نه کوله ما ته به عذاب نه راکړه. نو کله چې زړه روغي هغې نه به داسې کارونه صادرېږي